السلام علیکم منوال کا وسنګ ہے نن مونږ راغلی یو په نوې چیلنج باندې نن چې دا چیلنج شي دې کې دا چیلنج دا چې دې دا ټیکټ به مونږ ولو دې کې به مونږ دوه دوه ټیکټ یې دا ټول نو چې دې ټیکټ کې چې سره او خطا لاغه دې وي ځګر او خطا وکړه پر ټیکټ او خطا وکړه چې ټول کتم او خطا لاغه ودا وي دا مونږ دا گیم دا یا نه شروع کو یا نه یو ټیکټ ته نو چکا چار نمبر ہو یو چکتے نو آیا پپڑی ہوا تو چار نمبر دامس کو مرا داد مچ چار نمبر آٹھ نمبر تمام رو تو یہ سموسہ تمام رو تھا نمبر شو
اوس به مونږ تاسو ته ښیو چې په دې څیزونو کښې څه څه دي. ډېر راځئ دایان سر وځي مخته بچې ایان داسې وشو یو سموسې را ووت. اوس د پیسل نمبر دی پیسل درې سموسې او یو چنچور او یو بل څلور سموسې. واسف یو خالی رووتو او بل کښې څه دي؟ او بل کښې چکني او مرچکې رووتو. او دې کښې وګوره په دې کښې څه دي؟ درې خالي. نو واسف له به درې خالي هغه به ورکړو. او دې کښې رووته څه دي؟ ته به یو چنچور یو چنچور یې رووتو. نو واسف له به درې پېره سپرې کړو په مخ. دا شیزونه اوس وګټل نو دا اوس مونږ ټول خورو او جشن به مناوو. او لایک یې کوئ او سبسکرایب یې کوئ.